نو زړه کې مې درد پیدا شي چې الله ز کم کم غفلت د دې معاشري بیان کوم. نوجوان رانه د غفلت په دلدل کې په ټیک ټاکو کې او بې حیايي کې هغه انتها ته ورسېدو لوپټۍ په سر کړه د ښځو پېښې کوي لګیا دی. او زویم دی به د ختم نبوت دفاع کوي، زویم دی به د ناموس صحابه دفاع کوي، زویم دی به د خور او لور د عزت او د لوپټۍ دفاع کوي. هغه په پردو ودونو کې ګډېږي او خلک دې ویډیوګانې کوي د لایک په چکر کې د فالوور په چکر کې. هغه دومره مخکې تللی دی په دې فیسبوکو باندې دا د مسلمان لور دا د پښتون خور او لور یو بل سره هغه د بې حیايي خبرې کوي چې تاسو ته په دې منبر باندې نشم ویلی، ماته حیا راځي. اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، جائیداد بھی، اولاد بھی، املاک بھی فتنہ، نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر تو کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ. داد گناہونو دلدل بس منگ زندگی بربادی کی، دے بے حیائی دے فحاشی زمان دین تا نقصان رساو، زمان اسلام تے نقصان رساو، زمان مدارس تا مساجد تے نقصان رساو، زمان دعوت تبلیغ تے نقصان رساو، زمان دا اہل تصوف آغا خانقاہونو تے نقصان رساو. نن مشر جاڑی اے نن مور غم جنبا پریشان دا نقصان دے اللہ خپکی گی. اما یبلغن عندک الکبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. چې په قرآن خو پوهېدلی که نه، قرآن عربی کې دی او موږ عجم یو، موږ پوه نه شو، موږ ته پته ونه لګېده. مثال هم د وړوکي ماشوم دی، ورته غوسه کېږه مخکې نه خاندي، تاسو ته پته ده دی ولې خاندي، دی ستا غوسه نه محسوسوي، او چې کله د ستا غوسه محسوس کړه دی به ځان په جړه مړ کړي. قرآن د مرګ خبرې کوي او دی ګډېږي لګیا دی په لاس کې دومره د روپو ګېډۍ نیولې دی، په جاروګانو روپۍ راټولوي. تاسو کتلی دي؟ ما وایي ستا مدرسې ته ضرورت دی، مسافرو طلباو ته ضرورت دی، علماء محتممینو ته ضرورت دی. ورشه ډېره طالبان هغوی کور ته ولېږل، وایي د مدرسې د لنګر خرچه نه پوره کېږي. ماته یو محتمم صاحب د شپې ټلیفون وکړ، ماته مولانا صاحب مدرسې ته راپسې یو دکاندار راغی، ماته وایي دې پټکي ته دې وګوره، د علم ته دې وګوره، تاسو هم ډوک پوک شروع کړه، ته به زما دا روپۍ کله راکې؟ ما ورته وایي دا قرضه د څه ده، دا قرضه د څه ده؟ ماته وایي مولانا صاحب د طلباو دپاره مې راغېستې ده. خپلو دریو بچو ته جاړې، معاشي بحران دی، دا سوچ دې کړی دی زما په ګاونډ کې مدرسه ده، دا سوچ دې کړی دی، دا سوچ دې کړی دی ما سره په ګاونډ کې مدرسه ده، هغې کې مسافر طلبا دي، تا دا سوچ کړی دی زما د جومات امام دی، اوس هم دغه 15,000 10,000 تنخواه ده، ستا په 80,000 شپېته باندې ګزاره نه کېږي، دی به په دغې 15,000 باندې څنګه ګزاره کوي؟ ولې دا انسان نه دی څه؟ دا سوچ دې کړی چې ما سره په ګاونډ کې کونډه ده، هغې ته به ضرورت دي، د هغې لسته بچي دي. اپنے لیے جیتے ہو اوروں کے لیے جینا سیکھ، پھولوں پہ چلنے والے ذرا کانٹوں پہ چلنا سیکھ. ورشه اوښ کې وچول زده که څه چل در باندې شوی دی، دا مال به ستا دپاره د هلاکت او بربادۍ سببي ښه. په 200 روپۍ باندې پیکج وکړه او بیا سمله او کمبل راښکه او ټوله شپه په بدنظرۍ کې تېره شوه، او سهار چې مؤذن اواز وکړو چې الصلاتو خیر من النوم، دا غافله د غفلت په خوب باندې وده شو، رب العالمین یې خفه کړو، شیطان یې خوشحاله کو، او بیا وایي معاشي بحران دی، لاس مې تنګ دی، رزق کې مې برکت نشتا. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. دا د قرآن قانون دی، دا د رب کائنات قانون دی ښه چې زما د حکمونو نه انکار کوئ، زه به ستاسو زندګي تنګه کړم. نن زموږ زندګي تنګه ده.